أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما منسون نوم دے بام خلو کلی سر تعلق لرم دا احساس ایمرجنسی پروگرام بارا کی دتا اوس یو سو خبر کول غواړم دا ډیرو ملګرو پورون نه بل رز دښنه خریکار نمبر 71 ته لیږلو نو دوی ته یو اپشن رالی وی اپ زیل انتظامی سره رابطه کړئ نو موږ نو ملګرو ته پوسو کوي لکه دینه بعد سو کو نو موږ سره اوس اپشن نو موږ ته صرف دا وی چې حکومت کله اعلان وکي نو موږ تاسو ته نو پرون حکومت یو ویب سایټ لانچ کو تاسو په سکرین باندې دا کتې شي د دې کډو منی اپشن دی د شناخت کارت نمبر او ورپسې دا کوډ تاسو ګورئ کنه دا لیک دی دا سی دی کلی تاسو پوهیږئ نه او خیر ټرای پیو کوي د اغه نه بعد چې نو بیا د موبایل نمبر او نیټ ورک بیا به تصدیق کړي د اغه نه بعد بیا خپل پیشه ته ترکانې ته الیکټریشنې ته کلرکې ته سی دا ټول دا غیری کړي نو کچاره دی اپشن کې تاسو اپشن خوښ نشي یا تاسو متعلق نه نو تاسو بیا ولیکئ دیګرو تصدیق کرے بکئی نو دا غینا بات چھے نو تاسو با اوکی ہوا ہے دا احساس پروگرام چھے نو دا دا آغا خلکو دا پارا ہے چکم غریبانان دی لکا کونڈ یتیمانان ورسر دیارای والا او آغا خلکو چی کورونا وائرس دا وجی دا غی دا چولی سٹاپ شوی دی نو میرا بانیو کئی چی غی غریبانانو لی ریجسٹریشنو کئی او که چاته سم مسئله نو ما سره رابطه وکي ان شاء الله زبول پری اپکاس ریجستریشن کوم صحیح ده لکه یو غریب سړی حق وو نو مهرباني وکړئ ټول غریبانان ته دا خواست دی چې چا سره نیټ موبایل دی هغې سره رابطه وکړئ هغوی به تاسو له ریجستریشن وکړي زما د بامخیرو ټولو خلکو ته خواست دی که هرې پارټۍ والی دی که نیشنل دی که مسلم لیگ دی که پی ټی آی ده که جمعیت دی که جی یو دغه جماعت اسلامي ده هغې ته زما دا خواست دی چې ټول غریبانان زما په دې نمبر باندې رابطه وکړي 0300-4184-297 نو دې نمبر باندې ما ته صرف د شناختی کارډ نمبر او د موبایل نیټورک راولېږئ نو زه به تاسو له انشاءالله پری اپ کاش بغیر د مخ ملازی صرف د الله رضا لپاره رجسټریشن وکړم نو تاسو مهرباني وکړئ چاله پیسې مه ورکوئ او بل خبر دا ده که کوم کس دا دغه چې کول غواړي کنه غریبانه نه لکه هغې سره اوس په موبایل کې پیسې نه یو هغوی ما ته د شناختی کارډ نمبر رالېږئ زه بله پری اپکاس چیک کوم ځکه ډېر خلک وایي چې دا 15 روپۍ وهي که 2 روپۍ وهي که هر 100 روپۍ وهي زه به یې پری چیک کوم نو زما خیره کې بیا ټولو ته دا خواست دی چې صرف د الله رضا لپاره غریبانانو سره منډه تړله ووهئ د کورونا د لاسه ډېر خلک بېروزګاره شوی دی ما ته پته ده نو هغوی ما سره رابطه وکړئ چې زه له رجسټریشن وکړم دا رجسټریشن بغیر د سیاسي پارټۍ نه دی بغیر د مخ ملازی دی که یو کس دا وایي چې زه به پلانکي ته ووامو نو به کې راله او ډینګلې به راله ونه کړي چې کوم کس چې ګوره چې کومو کسانو له څوک رجسټریشن نه کوي هغوی ما سره رابطه وکړئ ما پرون راسې تقریبا یو 180 پورې پوره کړلو بیګا د 11 بجو پورې اړم ومو انشاءالله دی کمپیوټر مې کولاو کړی دی چې در کمې پورې مې ستاسو کار نه دی کړی نه به پاسم نو اخره کې ټولو ته مې خواست دی چې دا ویډیو شیر کړي زه د بیوټي ابام خیلوم ډېره شکریا ادا کوم چې زما ویډیو ریکارډ کړه په خپل پیج باندې اپلوډ کړه والسلام.